بسم الله الرحمن الرحیم. ثم اتبع سببا، بیا روان شپ بللار، حتی تر دی پوری بلغا چورسید مطلع الشمسی، زید را خطودن ورتا، وجدها ویموند دی سرا تتلو، ویموند دی لرا تتلو علا قوم، چرا خطب یو کوم باندې لم نجعل لهم، چې نو ګرځولي مونږه دی لرا من دنیا سترا، د دین ورنه سپردا. ذالک دارنګي وقد حتنا تاګي سرا را ګر کړو مونږه، بما غسل دی چودي سرا خبره په علم خپل کې. ثم اتبع سببا، بیا روان شپ یو لارا، حتی تر دی پوری اذا بلغا کل چورسید بین السدین منز دو غرونو تا، وجد من دونها ویموند اخواد دینا قوما یو کوما، لا یقادون جنون ازدی یفکون قولا چی پوشی پا خبرا. قالوا دی یا ذا القرنین و ذو القرنین، ان یاجوج و ماجوج یقینا یاجوج و ماجوج مفسدون فی الارض، فساد کئی بزمکہ کی. فهل نجعل لك خرجا، آیا گرزو منگتا لرا خرجا مزدوری، علان پدی خبر باندی ان تتخذ بیننا و بینهم سدا، دا چونی سی پا منز منگا و پا منز دی کی سدا یو بند. قال اویدا ما مکنی فی ربی، آغا چی طاقت را کرد ما تا رب زما، خیرون بہتر دے فاعینونی بقوا، مددو کئی زما پا طاقت سرا، پا طاقت د سڑو سرا. اجعل بینکم و بینهم ردما، دا چو گرزو ما پا منستاسو پا منز دی کی یو دیوالا.